د کندوز په چاردرې ولسوالۍ کې د بهرني ځواکونو په هوایي بمبار کې د ملکي وګړو او وسلوالو طالبانو د مرګ ژوبلې په اړه ضد او نقیض راپورونه ورکړل شوي دي. د دغه ولایت د ولایتي شورا وکیل مولوي خوش محمد نصیر تیار ویلي چې یاد هوایي بریدونه تیره شپه د غرکچلاک سیمې په کلي کې شوي دي. هغې زیاته کړه په دې سیمه کې له تیرو څلورو ورځو راهیسې افغان او بهرني ځواکونه ځمکني او هوایي عملیات پیل کړي او تیره شپه یې بمبار کړی دی. په وینا په دغه برید کې د وسلوالو طالبانو تر څنګ ګڼ شمېر ملکي وګړو ته هم مرګ ژوبله اوښتي. این مردم آواره شده چون که یکنیم سال پیش هم منطقه را طالب تصرف کرده بود. دولت یکنیم سال در مقابل هم طالب جنگیده این منطقه را آزاد کرد. طالب دوباره تصمیم گرفت مدت یکنیم روز منطقه را پس بگیره. این مردم آواره شده فعلا در منطقه اینا در قره اونا مخالفین دولت قرار داره. به خاطر دولت دا خط است این مردم از خانهشان بیرون شده تایره و منطقه را میذاره فعلا مسجد جامع اینا را تخریب کرده تایره از بین برده تعداد خانه را از بین برده یک تعداد مردم زخمی هستند اینجا. د سیمې اوسیدونکي وایي چې د تیرې ورځې په عملیاتو کې ګڼ شمېر وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. دوی وایي چې په دغه برید کې یې ورور او د تره زامن وژل شوي دي. مرا مجبور میسازن از یک خانه چهار شهید دادیم. ما زندگی ده ما چه کار است؟ ما چه کنیم زندگی را؟ از یک خانه چهار شهید دارم فیلان ما چه کنیم زندگی را؟ کی را میزنه این بمبار؟ تایره کی را میزنه؟ طالب میزنه؟ ما را میزنه؟ طالب نمیزنه؟ طالب کی است؟ طالب کجاست؟ بس با که مردم نماز خانه درفتیم همجا شب مایل بام زده بود تایره بام انده امرو فیلداران رفت دادم چه زخمی هم طالب ها بود امرو میگفت مردم بکشه طالب ها برفتیم از سریم اما دوران بازم فایر کرده گیم. کیس شدید از خانواده دویم مثال از خود برادر خود ما یک از بیک خورزده ایم از یک دو دوسته تا بچه کاکا ایم از باز بیرم بچه بلو یک پنه پینجا شست نفر ما اونجا خواهد. ما امروز تقریبا پینجا شست نفر داخل قشلاق شهید داریم و قشلاق ما امیتور شده قتل عام امیتور اوار شده گیسته. مرغ نمی بینین داخل قتل عام مرغ نیسته امیتور در بدر کرد که ما امروز رای خود گم کردیم و داخل غرو قشلاق هم همی حال است. امروز ما از شهید دادیم از پشت شهید خود که برویم حکومت از سر ما نیچوی تیاره نیچو او میایه بمباری میکنه. د کندوز د حوزوی رختون امیر ډاکټر فهیم منګل وی چې دوی تل یاد سیمې یو جسد او شپږ ټپیان ورول شوی دي چې ملکی وګړي دي. د تیرې شپې د زخمیانو او د ټپیانو جملې نه مجموع شپږ نفر ته راوړل شوي دي او یو نفر هم په حالت د فوت راوړل شوی دی. چې پنځه نفره د یو ځای راوړل شو یو نفره وروسته دوباره بیا راوړل شو چې مجموع فعلا موږ شپږ نفره ټپیان لرو او یو په حالت د فوت راوړل شو. بل خوا په دغه ولایت کې د ځانګړو افغان ځواکونو جاوید اسلم وایي چې په دغه عملیاتو کې هیڅ ملکي وګړی نه دی وژل شوی. هغه زیاته کړه چې د تیرې شپې په هوایي برید کې پنځه دېرش وسلوال طالبان وژل شوي او ګڼ شمېر نور ټپیان شوي دي. د طالبانو ویان ذبیح‌الله مجاهد د تیرې شپې د بمبار په اړه څه نه دي ویلي، خو د چاردرې د تیرو څلورو ورځو په عملیاتو کې د ګڼ شمېر دولتي عسکرو د مرګ ژوبلې ادا کړې وه. بهرنیو ځواکونو او وسلوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي.